قدرمن کتن کو سنگ جدا سدا پروگرام گور دی پروگرام رونق چکم زم گنن جوړ دے پد اکبر پور سیم کے دا ټول سکرین را یو دیشی وی دی مضافات چ را یو دیشی وی دی دا ایونت چکم جوړ شوی دے دا ټول پریڈ چکم دے دم دی ربی بای تزی او د پد دی شاد چ سمر محنت اند نو آغا دا چما سرا زما مرګره زما رور ولاړ دے دا ټول پریڈ دد دی نو ربی بای تم لڑوں بے خود تا کامیاب ایونٹ بانے مبارک بات در کما دا اکبر پورے پسیمہ بانے دا اکبر پورے کی مضافات چکم دی پا پہلے زل بانے فرس ٹیم تا سدا سی ایونٹ روڑو او امید درم چی انشاءاللہ چی دا با بیا بیا روڑی بیا بیا بروڑی دا با آخرے نی دا بچ دے بیا بیا کی گی نو زمون کتنی کتا سدا گا ٹائم کتون بوری نو آغای دا با دی ایونٹ حوالے سرا سکمنٹ ورکے دا ایونٹ تا سوزین کے سنگ راغو دا فرس ٹیم دے دا با بیا وی یا بنی دلک من تخپل آئیڈیا سنگ راغ تا سوزین کے دا ٹول من رخپل آغا سوچ کمنٹ شریک کئی تا سو بسم اللہ الرحمن الرحیم ډیره مهرباني چې تاسو راغی او موږ هم دومره حوصله افزایو کا زموږ د ماشومانو حوصله افزایو کا تاسو بیسیکلی دا آئیډیا زما د کله چې زه دوبۍ کې وم نو هلته به موږ کله کله ګیدرنګ کولو نو هغه به موږ خپلو ملګرو کې ډفرنټ ټایپ سره کول بیا زه دلته پاکستان ته چې کله راغم خپل علاقه کې چې ما ولیدل دلته ټیلنټ ډیر زیات دی خو دلته کې د هغې د سپورټ هغې له پلیټفارم ورکولو والا څوک نو کچا به یو پروګرام وکړو نو هغې نه پس پې چې کوم دی نو بل پروګرام نه کول یا مطلب فردر د هغې نور سټپس پې نه فالو کول نو مونږ په دې ویژن باندې راغلي چې د ټیلنټډ اسټوډنټس ته ټیلنټډ پیپل ته او سکلسفل چې کوم پیپلس دي هغې ته مونږ یو پلیټفارم مهیا کړو او هغه چې کوم ځای دپاره ډیزرو کوي نو هغه ځای ته مونږ دی د آواز ورسو د دوی د ټیلنټ ورسو نو په دغه ویژن باندې مونږ راوتو یو ان شاء الله بل خبر ستاسو دا چې مطلب دا ایونت به نور کیږي کنه ان شاء الله دا به اوس فی الحال زموږ ډسټرکټ لیول باندې زی ډسټرکټ نوشیرا ډسټرکټ پشاور او سمره چې د کی پی کی ډسټرکټ دی هغه به کیږي بیا ټول ډسټرکټ ورسس ډسټرکټ به کیږي مطلب ټول کی پی کی باندې به ان شاء الله دا یو غټ پروګرام بیا مونږ کو ان شاء الله ولله یو کوم چې تاسو د کی پی کی نه بار هم اوټینګ وکړي ان شاء الله دا کی پی کی زموږ فرست ټارګټ دی دی کی پی کی نه پس بیا زموږ نور سمره چې پاکستان کې سمره صوبی دی سمره پروینسز دی هغه ته هم زموږ چې کوم دی خیال دی ان شاء الله بیا موږ فردر په غیبان امکار کوو نو دا زموږ یو ویژن دی چې څومره ټیلنټ دی په پاکستان کې او دا ټیلنټ موږ په ټولو دنیا ته ورسو او د دې موږ سپورټ وکړو او زموږ دا هم د ټولو مطلب خلکو نه دا یو ریکوست راته کو چې زموږ دا ماشومان دې سپورټ کړي موږ دې سپورټ کړي او که فزیکلی وي که هر مورلی وي او که نه هر څه طریقې سره وي به تاسو خبره کړم بخنه غواړم جی جی او زمونږ زیاتره موږ ګورو په سکول کې یا په هر یو ځای کې چې ګورو معاشره کې یو ماشوم چې غلطیو کې کنه یا یو پسکی باندې یو کارکردګي خو یو ټیلنټ خو خو زمونږ د زیاتره ماشومان و تاسو دینو لکه مزاک هغه ډیسکرچ کول بیا د سره زیاتره سپورټ لکه مطلب نه چې دې ټیم کې څه پکار دي او بیا خاص طور پر ټیچر لا او والدین لا څه پکار دي بیسیکلی اول خو زمو ماشومان ته دا میسج ورکوم چې کوشش کوي په زندګۍ کې چرې هم گیو اپ مو کوي مونږ ډېر سختې تیرې کړې دي مونږ پوری خلکو هم همداسې خاندلې دي خو زما چې کړه دا ایونت کې دوه ډېر خلکو زه هم ډسکرج کړم ما او مطلب زی چې کوم دې انکرج کړې هم مې مډېر خلکو او ما چې کوم ائیډیا وا کوم کریټیو مایند ما زو نو ما ته پته و چې زه به گیو اپ نکوم هله به زه کامیابېږم نو داسې ماشومان لپاره دا یو دغه دې کې تاسو کې ټیلنټ دی نو مونږ سره رابطه کولای شي او زموږ چینل باندې رابطه کولای شي نمبر باندې رابطه کولای شي دین علاوه زموږ ټیچرز د لپاره دادي او پیرنټس د لپاره چې کایندلی دا غي پوره پوره سپورټ کوي چې د دې د لپاره موږ پیرنټس ته سپیشلی وایو چې پیرنټس د خامخا د خپل ماشومانو ټیلنټ چې کله او پیژني نو پوره پوره سپورټ دی کوي هغه سکول سره د سپورټ کوي ولې چې سکول موږ سره سپورټ کوي ټول سکولونه موږ سره سپورټ کوي پیرنټس طرف نه هغه ته حق شان خو ریسپانس نه ملاويږي نو زموږ پیرنټس ته صرف میسج دی چې کایندلی دا ډیګری باندې دومره فوکس مکوي او په مطلب په ایجوکیشن باندې او پروفیشنلزم باندې با چې تاسو به کار وکوي چې تاسو پورې تاسو پروفیشنل نه شې وي نو تاسو ماشوم نشي کامیاب دی روی بھائی زه تاسو هغه ماشومان ته خپل میسج ورکو کنه خو زه دا وایم چې هغه ماشومان چې کم ډسکرچ کیږي نو زه وایم چې تاسو اون ته مثال وطن اڑان دې موجود دی پروت ته وته داسې په اکبرپور سیمه کې خخه شخصیات چې دلته نه چې پیدا شي وي دي بیا په پلیټ فارم باندې تللی دي یو خو ډپارټمنټ کې یو خو کاغذ میډیا پلیټ فارم دی کاغذ ایجوکیشن دی کاغذ هیلت دی بالکل جی عمدہ خبر رکھو جی مونگا دا کم پلیٹ فارم ایس اینڈ ایس ایونٹ مینجمنٹ سر سٹارٹ کرے دے سم رزستا سو پا دے دغا بانے یو میسج ورکوم دے ٹول آڈینس تا دے ٹول دغا تا ویورز تا کہ تاسو کسا ٹیلنٹ بھی سا کریئیٹو مائنڈ بھی تاسو تاسو سر سا نیو آئیڈیا بھی کائنڈلی مونگ سر شیئر گئی ایس اینڈ ایس ایونٹس
په نوم سره زمونږ فیسبوک پیج هم دی زمونږ یوټیوب چینل هم دی تاسو مونږ سره کایندلی مونږ سره را تاسو چې څه دغه وی نو مونږ سره بالکل کمنټس کولای شي که ها دې کې مطلب څه کمی وی یا مطلب دې کې څه نور سفر در کولی مخکې ایونت کې مونږ ان شاء الله غفالو کو او که تاسو کې ټیلنٹ وی نو راشه مونږ سره کار وکړئ داغه مونږ باقاعده تاسو ته پوره پوره سپورټ کوو ان شاء الله نو زمونږ ټیلنٹڈ زمونږ مین مقصد چې کوم دی نیو ټیلنٹ پیدا کول او هغه چې کوم دی نو اپریشیټ کول او هغه چې کوم دی سپورټ کول دا زمونږ مین دغه دی ایم دی جی بالکل بالکل منشور زمونږ دار چې مونږ نیو ټیلنٹ باندې کار کوو بس آخری چې دی نو زمونږ د تاسو خو ماشاء الله ډېر خپل خپل خبرو کې خو په آخره کې چې دی تاسو زمونږ کتونکو ته څه ویل وینا کول غواړي میسج میسج دا دی جی چې همیشه ګورئ چې زمونږ خپل داسې کوي چې کریټو مایند یې هونیسټ یې خپل کار سره نو گیو اپ بالکل نہ کوئی زما خپل د زندگی دا اصول دی چې نیور گیو اپ مطلب دا چې تاسو کریټیو مایند تاسو سره تاسو کې سکلز دی نو تاسو کوشش کوئ چې بیا غا سکلز باندې کار وکړئ پریکټیکلی سکلز تاسو کې دی خو تاسو هغه مخ کې نه بوزئ نو تاسو په ټول عمر دغه سکل به تاسو انټرنل پاتې کیږي هغه ساده پښتو کې به و چې کوم وایرس ته جراثیم نه نو سارا بار کوي هغه بالکل جی را بار کوي هغه دی خلکو ته خو دا نن دا چې په اکبرپوره کې مونږ دا کم پروګرام کوو جی نو ان شاء الله دا به تاسو وګورئ د دې چینل په تر باندې مونږ وګورئ نور چینل به مې زمون چینل نه به مونږ وګورئ دا زمونږ د ډیر شکریا دا کوم چې دای دلته کې دا څومره ټیلنټ دی جی او دا تاسو ته دای مخ کوي نو دای په چینل په تر باندې تاسو مونږ سره رابطه کوئی تاسو کې سره ټیلنټ وي نو مونږ به سره هیلپ کوو کایندلی چې کم دی خپل ټیلنټ چې مزه آئے گا وہی ڈیرا من نے جیسا سو ٹائم رکھو تھینک یو سر